د هیواد په بیلابیلو برخو کې مهم او مثبت بدلونونه او اصلاحات راوستل شوه. د امارتي ادارو په تشکیلاتي جوړښت کې مهم اصلاحات راوستل شول. غیر ضروري او مشابه جوړښتونه له منځه یوړل شول. اسلامي امارت په خپل داخلي بودیجه باندې الحمدلله وتوانېدی چې د ټولو اداراتو معاشات او حتی نور انکشافي کارونه هم په وکړي. الحمدلله په ټول افغانستان کې سرتاسري امنیت دی او دا داسې امنیت دی چې دشمن و دوست پر دې باندې قایل دی چې واقعا په افغانستان کې امن دی. روسیه افغانستان حکومت په رسمیت وپېژندی اسلامي امارت او نږدې دی انشاءالله چې د دوی پر قدم باندې به نور مملکتونه هم قدم کښېږدي. یو شمېر رسنۍ چې پخوا تړل سوي وې بیرته یې په خپلو خپرونو پیل کړی دی، فعاله سوي دي. د هرې ادارې مسؤلین د تیر یو کال د اجراعاتو راپور په شفاف ډول له ولس سره شریک کړي. تاسو پوهیږئ چې د تیرو 4 کلونو کې د پام وړ پرمختګونه شوي، خو له بده مرغه ځینې بهرني نهادونه او رسنۍ هڅه کوي چې حقایق پټ کړي. درنو حاضرینو او محترمو هیوادوالو، لکه څرنګه چې تاسو په جریان کې یاست، تقریبا 4 کاله وړاندې اسلامي امارت په داسې حال کې واک ته ورسېد چې هیواد له ګڼو امنیتي، اقتصادي، ټولنیزو او فرهنګي ستونزو سره مخامخ و. په اکثرو دولتي ادارو کې اداري اخلاقي فساد خپل اوج ته رسېدلی و. اسلامي امارت له ستر امتحان سره مخ و. دا ټولې ننګونې او ناخوالې د تیرې ادارې څخه اسلامي امارت ته په میراث پاتې وې. خو الحمدلله د تیرو 4 کلونو په ترڅ کې د الله جل جلاله په نصرت د اسلامي امارت د رهبرۍ او مسؤلینو د ژمنتیا، اخلاص او مدبرانه هڅو له برکته د هیواد په بیلابیلو برخو کې مهم او مثبت بدلونونه او اصلاحات راوستل شوه. د علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی د عفو فرمان صادرول هغه بېساری او تاریخي ګام و چې د هیواد ولسونه یې د ملي یووالي، اتحاد او ورورولۍ په ټغر راټول کړل. د امارتي ادارو په تشکیلاتي جوړښت کې مهم اصلاحات راوستل شول. غیر ضروري او مشابه جوړښتونه له منځه یوړل شول. شفافیت پکښې راغلی. هغه بعضې ادارې یا بعضې ریاستونه او امارتونه چې فقط د فساد دپاره، د فساد د لارې خلاصون دپاره جوړ سوي وو، هغه لرې سوله. د اداري فساد مخنیوی، عواید، د عوایدو راټولولو کې شفافیت او د کورني عوایدو پر مټ د ملي بودیجې جوړول دا یو ستر پرمختګ و. اسلامي امارت په خپل داخلي بودیجه باندې الحمدلله وتوانېدی چې د ټولو اداراتو معاشات او حتی نور انکشافي کارونه هم په وکړي. میلیونونه افغانان په نشه یي توکو روږد ول. موږ تاسې د دې صحنې شاهدان وو په اول کې چې پر د عمومي سړکانو باندې به او یا په تر پلانو لاندې و تر درختو لاندې به زموږ تاسې افغانان په دې دوړو، ګرځو، یخو ګرمۍ کې به سرونه پټ کړي وو، دوړې وه او دودانو پر ګرځېدله. داسې واقعات خو پیښېدلې په یخ کې چې سار به ورغلې په غذا کې به د یخ په ذرات سره دا زموږ تاسې هیوادوال مړه پراته وه. نو الحمدلله د علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی د فرمان او د رئیس الوزرا صاحب په ځانګړي هدایت سره نن موږ تاسو شاهدان د دې چې د هغه ټول کسان ټول سوي دي، یو ځای سوي دي، درملنه یې کیږي. بر علاوه پر درملنې باندې هغو ته زده کړې کیږي، هغه شرعي زده کړې، حرفوي زده کړې ورته کیږي چې ډېر کسان فارغ سوي دي
د نشې څخه هم فارغ شوي دي او هغو پوره مکمل زده کړې کړي دي چې نن هغه خپل د عیال د روزي دپاره په کار بوخت دي. دا یو پرمختګ دی. د امنیت په باب موږ تاسو ته معلومه ده چې الحمدلله په ټول افغانستان کې سرتاسري امنیت دی او دا داسې امنیت دی چې دشمن او دوست پر دې باندې قایل دی چې واقعي نن په افغانستان کې امن دی. د 40 څخه زیاتو هیوادونو سره سیاسي، اقتصادي او تجارتي تعاملات شته. تاسو ته معلومه ده چې مختلفو مملکتو ته زموږ په لوړه سطحه وفتونه ځي. په لوی لوی مجلسونو کې هلته د اسلامي امارت مسؤلین ګډون کوي. دا یو پرمختګ دی چې ثمره یې دا ده چې نن په دا څو ورځو کې روسیه افغانستان حکومت په رسمیت وپېژندی اسلامي امارت او نږدې ده انشاءالله چې د دوی پر قدم باندې به نور مملکتونه هم قدم کښېږدي. کله چې ګاونډي هیوادونو خصوص افغانستان او پاکستان د افغانانو مهاجرینو د ایستلو پرېکړه وکړه او دوی اجباري دې ته مجبور کړل چې وځي به د دوی د ملکه څخه. تاسو ته بهتره معلومه ده چې په زیات شمیر افغانان نن د پاکستان او د ایران څخه راوړي. د دې لپاره د اسلامي امارت په لوړه سطحه مسؤلین هلته تللي دي، ترتیب یې جوړ کړی دی، هلته مصارف کړي دي، کمیټې جوړې کړي دي، په هر بخش کې د خلکو د سهولت لپاره هلته مرکزونه جوړ کړي دي. د جناب حنیفي صاحب په سرپرستۍ څو ګشته په هر منطقې ته د ده په سرپرستۍ باندې وفتونه تللي دي. هلته د نږدې څخه د مهاجرونو ورونو مشکلات لیدلي دي. د هغو دپاره یې هلته د وسایلو دپاره ترتیب برابر کړی دی. بیا یې دلته ګزارشات مشرانو ته راوړي دي. د اسلامي اصولو په رڼا کې د بیان ازادۍ ته د درناوي او د رسنیو د فعالیتونو ملاتړ د اسلامي امارت له ارزښتناکو هڅو څخه دی. یو شمېر رسنۍ چې پخوا تړل سوي وې بیرته یې په خپلو خپرونو پیل کړی دی، فعاله سوي دي. نوې رسنۍ پیدا سوي دي چې فعالیت یې شروع کړی دی. رسنۍ د ولس او حکومت ترمنځ د ارتباطي پل حیثیت لري. هڅه کوو چې رښتونو معلوماتو ته د لاسرسي کچه لوړه کړو. د امارتي ادارو د یو کلونو لاسته راوړنو د تشریح پروګرام چې هر کال د حکومت د رسنیو په مرکز کې ترسره کیږي، هدف یې دا دی چې د هرې ادارې مسؤلین د تیر یو کال د اجراعاتو راپور په شفاف ډول له ولس سره شریک کړي. سږ کال الحمدلله دا د یو ځل بیا موږ دا پروګرام پیلوو چې شاوخوا 440 امارتي ادارې د معلوماتو وړاندې کولو ترڅنګ به ستاسو پوښتنو ته هم ځوابونه وړاندې کړي. تاسو پوهیږئ چې د تیرو 4 کلونو کې د پام وړ پرمختګونه شوي، خو له بده مرغه ځینې بهرني نهادونه او رسنۍ هڅه کوي چې حقایق پټ کړي، د هیواد او د نظام منفي انځور نړیوالو ته وړاندې کړي. دا ستاسو مسؤلیت دی چې واقعیتونه انعکاس کړئ او د افکارو د رسمي رهبري لپاره له موږ سره مرسته وکړئ تر څو نړۍ د افغانستان رښتینی تصویر درک کړي. زه له ټولو مسؤلینو څخه غواړم چې په پوره اخلاص او ژمنتیا سره په دغه بهیر کې ونډه واخلي او خپل مسؤلیت ادا کړي. همدارنګه د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو مرکز له مسؤلینو او همکارانو څخه مننه کوم چې د پروګرام تنظیم، مدیریت او د خبریالانو ملاتړ ته پوره پاملرنه وکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.